السلام علیکم هاوس ګوره نننی سوال دی هیموسټیسس ټیک ده دا موږ سره نننی ټاپک ده نو هومیوسټیسس او هیموسټیسس دواړو کې فرق ده هسې نه چې په پیپر کې هومیوسټیسس سوال راغلی او تاسو ورله هیموسټیسس سوال لیکلی نو بیا به درله 0 نمبر میلاویږي ټیک ده هومیوسټیسس او هیموسټیسس دواړو کې فرق ده اوس موږ نن به وایو هیموسټیسس او دې نه علاوه به موږ نن وایو بلډ کوګولیشن میکانیزم ټیک ده پیپر کې چې سوال راشي هیموسټیسس یا بلډ کوګولیشن نو دغه ټاپک چې کوم موږ نن وایو دا پکې بیا آنسر کې لیکئ ټیک ده اول موږ سره هیموسټیسس ډیفینیشن ده هیموسټیسس از ډیفاینډ as arrest or stoppage of bleeding کله چې بلیډینګ سټاپ شي دې ته ویل کېږي هیموسټیسس دا ډیفینیشن ده نیکسٹ هیډینګ د سټیجز اف هیموسټیسس کم سټیجز دي دا ټیک ده when a blood vessel is injured کله چې blood vessel damage شي یا زخمی شي یا انجر شي blood vessel the injury initiate a series of reaction نو زموږ سره series of reactions وشي resulting in hemostasis دغه series of reaction د وجې باندې hemostasis وشي ټیک ده مطلب bleeding stop شي دغه series of reactions د وجې باندې ته ویل کېږي hemostasis چې کله bleeding stop شي د دې درې stages دي دا پهلنی دا vasoconstriction platelet plug formation coagulation of blood دا درې stages دي hemostasis ټیک ده پهلنی مونږ وایو vasoconstriction after injury کله چې blood vessel injure شي دا نو blood vessel چې کوم دی هغه constrict شي او مونږ سره blood loss decrease شي damage portion نه ټیک ده مطلب less blood loss کیږي from damage portion ځکه چې blood vessel چې کوم دی هغه vasoconstriction وکړي when blood vessel are cut endothelium is damaged and collagen is exposed کله چې blood vessel damage شي دا نو موږ سره endothelium damage شي endothelium لاندې کولیجن پریزنټي دغه کولیجن ایکسپوز شي ټیک ده ایکسپوز مطلب کولیجن مطلب بهر ته مخې ته راشي ټیک ده ایکسپوز شي کولیجن platelets adhere to this collagen and get activated platelet راشي دا او دغه کولیجن سره adhere شي مطلب د کولیجن سره platelet راشي او اٹیچ شي وسره او platelet چې کوم دی هغه اکټیویټ شي ټیک ده کله چې platelet کولیجن سره اٹیچ شي دا نو platelet به اکټیویټ شي اوس دغه اکټیویټډ پلیټلیټ چې کوم دی دا سیروټونین سیکریټ کوي ټیک ده دغه اکټیویټډ پلیټلیټس سیکریټ سیروټونین څه کار کوي دا بلډ ویسل ویزو کنسټرکشن کې رول پلی کوي ټیک ده بلډ ویسل ویزو کنسټرکشن کوي سیروټونین چې ځکه چې لیس بلډ فلو چې کوم دی لیس بلیډینګ وشي adherence of platelet to collagen is related by van Willebrand factor موږ سره وان ویلی برانډ فیکټر دا ټیک ده دغه چې کوم وان ویلی برانډ فیکټر دغه نه د دې په مدد سره چې کوم د پلیټلیټ کولیجن سره adhere کیږي ټیک ته adherence of platelets to the collagen possible کیږي accelerate کیږي د دې وان ویلی برانډ فیکټر د وجې this factor act as a bridge between glycoprotein present on surface of platelet and collagen fibrils د platelet په surface باندې او collagen fibrils باندې glycoprotein چې کوم present دي هغه د لپاره د وان ویلی برانډ فیکټر چې کوم دا act as a bridge ټیک ته مطلب bridge په شان هغه د لپاره act کوي او وان ویلی برانډ فیکټر څه کار دی د پلیټلیټ او کولیجن یو بل سره اٹیچ کولو کې هیلپ کوي ټیک ده ښه مونږ پهلنی سټیج وایو هیموسټیسس اوس مونږ دویم سټیج وایو د هیموسټیسس دویم د پلیټلیټ پلگ فارمیشن دې کې مونږ سره پلیټلیټ پلگ جوړیږي ټیک ده څنګه جوړیږي دا کله چې پلیټلیټ کولیجن سره اٹیچ شي دا نو پلیټلیټ چې کوم د ای ډی پی او ترومبوکسین ای سیکریټ کی ټیک ده ګوره پلیټلیټ راغلو او کولیجن سره اٹیچ شو صحیح شو دغه چې کوم پلیټلیټ ته کنه دا به اوس ای ډی پی او ترومبوکسین ای سیکریټ کی دغه چې کوم ای ډی پی دا او ترومبوکسین ای دا به مور اینڈ مور پلیټلیټس ځان طرف ته اټریکټ کی دا او اکټیویټ به کی ټیک ده پلیټلیټس اکټیویشن بوشي او دغه چې څومره چې دا مور اینڈ مور پلیټلیټس دي ځان طرف ته اټریکټ کړلو کنه دغه چې کوم پلیټلیټس دي دا ټول اګریګیټ جوړ کی یو بل سره او دغه شان موږ سره لوز ټیمپرری پلیټلیټ پلگ جوړ شي مطلب ملټیپل پلیټلیټس راغلي یو بل سره اګریګیټ جوړ کو او موږ سره لوز پلیټلیټ پلگ فارمیشن وشو ټیک ده نو موږ سره ټیمپرری لوز پلیټلیټ پلگ فارمیشن وشو دغه پلگ فارمیشن د وجې باندې کم چې ډیمیج بلډ ویسل او رپچر بلډ ویسل هغه چې کم د کلوز شولو بند شولو پلگ شولو ټیک ده نو کم چې بلډ لاس او بلیډینګ هغه سټاپ شولو ټیک ده اوس دغه چې کوم پلیټلیټ اګریګیشن ده کنه د ست وجې باندې اکسلریټ کیږي دا پلیټلیټ اکټیویټینګ فیکټر موږ سره هغه دا اکسلریټ کوي ټیک ده چې زر پلیټلیټ اګریګیټ جوړ شي دې ته ویل کیږي اکسلریشن مطلب دغه ده کنه چې مطلب سپیډ اپ کوي صحیح ده
ها دا دویم سټیج و. دریم سټیج د موږ سره وروره coagulation of blood. During this process, fibrinogen is converted into fibrin. Fibrin thread attached to loose platelet plug, which plugs the rupture part of blood vessel and prevents blood loss completely. Coagulation of blood چې کوم د موږ سره دریم سټیج د هیموسټیسس په دې کې دا چل کېږي وروره چې فیبرینوجین کنورټ شي انټو فایبرین threads یو بل سره اټیچ شي. ټیک ده. او دا فایبرین threads چې کوم دي که نه فایبرین threads attach to loose platelet plug. دا پلیټلیټ پلګ سره اټیچ شي دا فیبرین threads چې کوم دي. ټیک ده. فیبرین threads راغلو او پلیټلیټ لوز پلګ سره اټیچ شولو. د دې په ذریعه باندې څه چل کېږي د دې باندې چې کوم رپچر بلډ ویسل وي وروره هغه پلګ شي او موږ سره بلیډینګ سټاپ شي. ټیک ده. mechanism of blood coagulation is explained below. دا وایي چې دا کوم coagulation of blood mechanism ده که نه پوره ډیټیل mechanism coagulation of blood دا لاندې ایکسپلین شوی دی. نو وروره موږ هیموسټیسس وویلو او موږ هیموسټیسس درې سټیجز وویلو. ټیک ده. ها اوس موږ بلډ coagulation ډیټیل mechanism وایو په ډیټیل کې. اوس coagulation blood definition څه ده وروره؟ اولنۍ خبره تاسو زه دغه وکړم چې coagulation او clotting دواړه یو شی دی، یو خبره ده. چې coagulation لفظ رالو د دې مطلب دا clotting. ها اوس blood coagulation or clotting is defined as process in which blood loses its fluid and become jelly like mass few minutes after it shed out or collected in a container. د دې ډیفینیشن دا دی وروره چې بلډ چې کوم دی هغه خپل فلوډ لاس کی، بلډ نه فلوډ بهر ته لاس شي او بلډ په خپله چې کوم دی هغه جیلی لایک ماس جوړ شي هغې نه، ځکه چې فلوډ ته لاړو نو بیا خو جیلی لایک ماس پاتې شو که نه. ټیک ده. few minutes after it shed out or collected in container. ټیک ده. هغې نه پس few minutes بعد دا چې کوم دی موږ بیا کنټینر کې کلیکټ کړو. ټیک ده. ښه اوس دا خو شو ډیفینیشن. ټیک ده. دغه پی ډی اف چې کوم ده دا به زه په ګروپ کې سینډ کړم، زموږ چې کوم سپلی ګروپ ته که نه فزیولوژي کې به سینډ کړم. صحیح ده. ښه د ډیفینیشن موږ وکړو. اوس به موږ د دې کې فیکټرز ګورو. ښه اوس بل هیډینګ ده فیکټرز انوالو ان بلډ کلوټینګ بلډ کوګولیشن. ټیک ده. موږ ته پته وروره چې بلډ کوګولیشن یا بلډ کلوټینګ کې موږ سره سیریز اف ریاکشنز کیږي. څه د وجې باندې کیږي؟ ډیو ټو د اکټیویشن اف ګروپ اف سبسټانسز په وجې باندې موږ سره سیریز اف ریاکشنز کیږي چې کوم موږ ته لپاره نیسیسري دي فار کلوټینګ. ټیک ده. آر کالډ کلوټینګ فیکټرز او دې ته ویل کېږي کلوټینګ فیکټرز. مطلب موږ سره ګروپ اف سبسټانسز دي هغې ته ویل کېږي کلوټینګ فیکټرز. دکه چې کوم کلوټینګ فیکټرز دي دا ګروپ اف سبسټانسز چې کوم دي وروره دا موږ سره سیریز اف ریاکشنز کې رول پلی کوي. ټیک ده. او دکه شان موږ سره کلوټینګ بلډ کوګولیشن پروسس کمپلیټ کیږي او موږ سره کلوټ فارمیشن کیږي. ښه 13 clotting factors are identified. په دې فیکټرز انوالو ان بلډ کلوټینګ کې به تاسو دغه 13 فیکټر چې کوم د دې نومونه ولیکئ. ټیک ده. ځکه چې هیډینګ ده که نه چې فیکټرز انوالو ان بلډ کلوټینګ نو موږ به هغه 13 فیکټرز لیکو په دې کې نومونه. د 13 واړه نومونه به تاسو یاد کړئ. ټیک ده. ښه د نومونه چې تاسو پیپر کې ولیکئ وروره او دا هیډینګ هم ولیکئ هغې پسې بیا بل هیډینګ ده سیکوینس اف کلوټینګ میکانیزم. مطلب دغه کلوټینګ میکانیزم چې کوم ده که نه بلډ کوګولیشن میکانیزم چې کوم ده دا څنګه د دې سیکوینس څنګه ده، مطلب یو جنرال خبره ده که نه سیکوینس څنګه کېږي. most of the clotting factor are protein in the form of enzyme. دا کوم چې موږ وایو کلوټینګ فیکټرز که نه دا اصل کې پروټینز وي in the form of enzymes. ټیک ده. normally factors are present in form of inactive pro-enzyme. normally دغه فیکټر چې کوم دي دا inactive form کې present دي. inactive form ته ویل کېږي وروره pro-enzyme. کله چې یو شي پسې pro لفظ اټیچ شي هغې ته ویل کېږي inactive. ټیک ده. pro-enzyme مطلب دا inactive enzyme. کله چې دغه انزایم اکټیویټ شي وروره نو دې نه به دغه پرو لفظ اخوا شي دا به سمپل انزایم شي بیا. صحیح شو. نو چېرته هم چې پرو لفظ راغلی وروره د دې مطلب دا انیکټیو. دا ذهن کې یو دا خبره یاد ساتئ. ټیک ده. جنرال خبره ده. ښه نو دا موږ سره انزایم په فارم کې پرزنټ دي دا کلوټینګ فیکټرز. ټیک ده. کم فارم کې انیکټیویټیو انزایم فارم کې مطلب پرو انزایم فارم کې موږ سره کلوټینګ فیکټرز پرزنټ دي. It is carried out by series of pro-enzyme conversion reactions. First one of the series is converted into active enzyme that activate second, which activate third. It continue until final active enzyme thrombin is formed. دا وایي چې موږ سره series of reactions کیږي پای کې موږ سره pro enzyme convert کیږي into active enzyme. دغه active enzyme بیا second enzyme activate کیږي هغه بیا third enzyme activate کیږي دغه شان موږ سره اخره کې final active enzyme thrombin formation وشي. نو دا موږ سره sequence او د clotting mechanism. ټیک ده. اوس مونږه بلډ کلوټینګ بلډ کوګولیشن سټیپس ګورو. مونږ سره د دې هم درې سټیپس دي. اول مونږه هیموسټیسس درې سټیجز ویلو که نه دغه شان مونږ سره بلډ کلوټینګ هم درې سټیپس دي درې سټیجز دي. ټیک ده.
اوس د بلډ کلوټینګ بلډ کوګولیشن د سټیجز کم دي. پهلنی دا فارمیشن اف پروترومبین اکټیویټر، دویم دا کنورژن اف پروترومبین انټو ترومبین، دریم دا کنورژن اف فبرینوجین انټو فبرین. اول به مونږه پروترومبین اکټیویټر فارمیشن ډسکس کوو، بیا به مونږ وایو چې دا پروترومبین اکټیویټر څنګه به کنورټ کوي پروترومبین انټو ترومبین، او بیا به مونږ وایو چې فبرینوجین څنګه کنورټ کیږي انټو فایبرین. دا درې مونږ سره سټیجز دي د بلډ کوګولیشن او بلډ کلوټینګ. ټیک ده، بلډ کوګولیشن بلډ کلوټینګ دواړه یو خبره ده. ښه، اوس پهلنی سټیج دا فارمیشن اف پروترومبین اکټیویټر. Blood clotting starts with the formation of prothrombin activator which convert prothrombin into thrombin. دا وی رودا چې کوم پروترومبین اکټیویټر ده کنه د دې فارمیشن سٹارټ کیږي کله چې موږ سره دغه یې سوته دې کې موږ سره دوه پاتوي دي. ټیک ده، ها کله چې موږ سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن وشي کنه دغه پروترومبین اکټیویټر چې کوم ده دا بیا مخکې پروترومبین کنورټ کی انټو ترومبین. ټیک ده، prothrombin activator converts prothrombin into thrombin. پوه شولې؟ prothrombin activator formation is started by substance within the blood or outside the blood. یا خو په بلډ کې دنه سبستانسز پریزنټ دي چې کوم سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن کې رول پلی کوي، یا خو په بلډ نه آوټساید موږ سره سبستانسز پریزنټ دي چې کوم سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن کوي. ټیک ده، formation of prothrombin activator occur through two pathway. موږ سره پروترومبین اکټیویټر د لپاره دوه پاتوي دي دا یو د انټرنسک پاتوي بل د ایکسټرنسک پاتوي. ټیک ده، انټرنسک پاتوي څنګه ته دا اوس موږ ډیسکس کوو. انټرنسک پاتوي په ذریعہ باندې پروترومبین اکټیویټر څنګه جوړیږي دا اوس موږ ایکسپلین کوو ډیسکس کوو. ټیک ده، انټرنسک مطلب دا انساید د بلډ ویسل within the blood vessel. ټیک ده، انټرنسک. ها In intrinsic pathway, formation of prothrombin activator is started by platelets which are within the blood itself. په بلډ کې دننه موږ سره پلیټلیټس وي دا ځکه چې دا انټرنسک ده کنه. انټرنسک مطلب دا چې بلډ ویسل کې دننه موږ سره کوم پلیټلیټس وي، نو کله چې پلیټلیټس په ذریعہ باندې موږ سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن وشي دې ته ویل کېږي انټرنسک پاتوي. اوس د دې ایونټس کم دي انټرنسک پاتوي مطلب د دې مطلب ایکسپلینیشن موږ وایو کنه ایونټس وایو. کله چې بلډ ویسل رپچر شي بلډ ویسل انجر شي نو آی کې انډوټیلیم ډیمیج شي، انډوټیلیم نه لاندې کولیجن پریزنټ شي، کولیجن ایکسپوز شي مخې ته راشي ایکسپوز شي کولیجن. چې کله کولیجن ایکسپوز شي دا نو په انټرنسک پاتوي کې موږ سره فیکټر 12 چې کوم دا هیګمن فیکټر 12 به راشي او کولیجن سره به کنټیکټ کی شي. ټیک ده، چې کله فیکټر 12 کولیجن سره کنټیکټ کی شو نو دغه فیکټر 12 به اکټیویټ شي in the presence of kallikrein and kinogen. دا دوه سبستانسز دي kallikrein او kinogen. دا ذهن کې راټکئ. ټیک ده، د دې دوه سبستانسز په پریزنس کې به موږ سره فیکټر 12 اکټیویټ شي کله چې فیکټر 12 راشي کنټیکټ کې ان وذ کولیجن. ټیک ده، ها نو فیکټر 12 چې کوم دغه اکټیویټ شو. اوس دغه فیکټر 12 چې کوم د اکټیویټډ فیکټر 12 دا مخکې بیا کنورټ کی فیکټر 11 انټو فیکټر اکټیویټډ فیکټر 11. ټیک ده، ګوره فیکټر 12 رالو اکټیویټ شو، فیکټر 12 بیا چې کوم د فیکټر 11 اکټیویټ کړلو in the presence of HMV kinogen او دغه فیکټر 11 چې کوم د اکټیویټډ فیکټر 11 دا به مخکې فیکټر 9 اکټیویټ کی in the presence of calcium. دغه فیکټر 9 چې کوم دی دا به مخکې فیکټر 10 چې کوم دا هغه اکټیویټ کی in the presence of فیکټر 8 and calcium. دغه چې کوم فیکټر 10 ده کنه موږ سره چې کوم پلیټلیټس دي کنه پلیټلیټس کله چې پلیټلیټس کولیجن سره په کنټیکټ کې راشي نو پلیټلیټس چې کوم دی هغه د فاسفولیپیډز دي. پلیټلیټس فاسفولیپیډ ریلیز کی، فاسفولیپیډ چې کوم دی د پلیټلیټ نه بهر ته ریلیز شي دغه چې کوم اکټیویټډ فیکټر 10 ده کنه دا دغه فاسفولیپیډ سره ریاکشن وکي او فیکټر 5 سره هم ریاکشن وکي نو موږ سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن وشي په انټرنسک پاتوي کې. همیشه یاد ساتئ دا چې کله هم اکټیویټډ فیکټر 10 رالو دا به همیشه چا سره ریاکشن کوي دا به فیکټر 5 سره ریاکشن کوي. ټیک ده، دا خبر یاد ساتئ. او همیشه پروترومبین اکټیویټر لپاره کیلشیم پریزنس ریکوایري، همیشه به کیلشیم پریزنټ نو اله به موږ سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن کیږي. نو دا موږ سره انټرنسک پاتوي within the blood vessel موږ سره پلیټلیټ په مدد سره. ټیک ده، فیکټر 12 کوم هغه فیکټر 12 کوم کولیجن سره رالو کنټیکټ کې او فیکټر 12 اکټیویټ شو دغه 12 چې کوم نه کنه دا فیکټر 12 د مخکې ته بیا فیکټر 11 اکټیویټ کو، فیکټر 11 چې کوم د فیکټر 9 اکټیویټ کو، فیکټر 9 چې کوم د فیکټر 10 اکټیویټ کو، فیکټر 10 چې کوم د فاسفولیپیډ سره ریاکشن وکړو او فیکټر 5 سره ریاکشن وکړو او دغه شنه موږ سره انټرنسک پاتوي کې پروترومبین اکټیویټر فارمیشن شروع ده او د لپاره کیلشیم پریزنټ او. ټیک ده، ها دا موږ سره انټرنسک پاتوي. اوس نیکسٹ دا ایکسټرنسک پاتوي. ایکسټرنسک مطلب دا آوټساید د بلډ ویسل. ټیک ده،
مطلب په ټیشو کې کله چې موږ سره ټیشو ډیمیج شي، ټیک ده، کله چې ټیشو انجر شي، ټیشو ډیمیج شي، نو ټیشو نه موږ سره یو سبستنس ریلیز کیږي، هغې ته ویل کیږي ټیشو ترومبوپلاسټین. ټیک ده، دا موږ سره انجر ټیشو نه ریلیز کیږي. دکه چې کوم ټیشو ترومبوپلاسټین ده که نه، په دې کې دننه ګلایکوپروټین او فاسفولیپیډ پرزنټ دي. دکه چې کوم ګلایکولیپیډ او فاسفولیپیډ او ګلایکوپروټین پرزنټ دي که نه، دا موږ سره فیکټر 10 کنورټ کی انټو اکټیویټډ فیکټر 10. ټیک ده، in the presence of factor 8. دکه چې کوم فیکټر 10 اکټیویټډ ده که نه، دکه ماته ته وختي خبره وکړه چې همیشه به چا سره فیکټر 10 ریاکشن کوي، اکټیویټډ فیکټر 10 به چا سره ریاکشن کوي، همیشه فیکټر 5 سره به ریاکشن کوي. نو دا دلته کې به هم فیکټر 5 سره ریاکشن وکړي، دا اکټیویټډ فیکټر 10 او فاسفولیپیډ سره به هم ریاکشن وکړي. ټیک ده، نو دکه شان به څه چلو شي چې کوم دغه ترومبو ټیشو ترومبوپلاسټین ده، دا به موږ سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن وکړي. ټیک ده، او پروترومبین اکټیویټر لپاره څه ضرورت ده؟ کیلشیم آینز پریزنس خامخا به وي، نو هلته به موږ سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن کیږي. په انټرنزیک کې هم چې کله فیکټر 10 جوړ شو دا اکټیویټ شلو، نو هغې فیکټر 5 سره ریاکشن وکړو. په ایکسټرنزیک کې هم فیکټر 10 اکټیویټډ شو، نو هغې فیکټر 5 سره او فاسفولیپیډ سره ریاکشن وکړو. ټیک ده، ښه، اوس موږ سره پروترومبین اکټیویټر په انټرنزیک او ایکسټرنزیک دواړه پاتوې کې فارمیشن وشلو. ټیک ده، اوس موږ هغه سټیجز ته واپس ځو. دا ګوره د سټیپس اف بلډ کوګولیشن سټیجز چې کوم اولنی کم یو سټیج و فارمیشن اف پروترومبین اکټیویټر، په دې کې موږ انټرنزیک هم ویلو ایکسټرنزیک هم ویلو. ټیک ده، اوس موږ سره پروترومبین اکټیویټر دواړو پاتوې کې جوړ شلو. اوس دکه چې کوم پروترومبین اکټیویټر ده که نه، دا به اوس د دې څه فنکشن ده، دا به اوس کنورټ کی پروترومبین انټو ترومبین. ټیک ده، دا به اوس پروترومبین کنورټ کوي انټو ترومبین. نو دلته کې به موږ سټیج 2 هیډینګ ورکو، سټیج 2 کنورژن اف پروترومبین انټو ترومبین. صحیح شو. اوس چې کوم پروترومبین اکټیویټر درلوده، هغه به موږ سره پروترومبین کنورټ کی انټو ترومبین. دکه چې کوم ترومبین ده که نه درلوده، دا به مخکې مزید مور اینڈ مور ترومبین مولیکیولز فارمیشن کې رول پلی کوي. ټیک ده، ګوره پروترومبین کنورټ شو انټو ترومبین، دکه ترومبین مخکې مزید مور اینڈ مور ترومبین مولیکیول فارمیشن وکړو، او دې افیکټ ته ویل کېږي پازیټیو فیډبیک افیکټ اف ترومبین. ځکه چې سټیمولس موږ سره ترومبینو، ریسپانس موږ سره مزید او مزید مور اینڈ مور ترومبین مولیکیول فارمیشن و، نو دې ته ویل کېږي پازیټیو فیډبیک افیکټ اف ترومبین. ټیک ده، نو دا موږ سره دغه شان کنورژن شو پروترومبین انټو ترومبین. دریم سټیج دا فیبرینوجین کنورټ انټو فیبرین. اوس دا څنګه کنورټ کیږي؟ کم چې ترومبین د موږ سره کنه، دا موږ سره کنورټ کوي انیکټیو فیبرینوجین انټو اکټیویټډ فیبرینوجین. دکه چې کم اکټیویټډ فیبرینوجین دی کنه، دا موږ سره فیبرین مونومر دی ته ویل کیږي. ټیک ده، اکټیویټډ فیبرینوجین از کالډ فیبرین مونومر. دکه چې کوم فیبرین مونومر دی کنه، دا یو بل سره ملټیپل فیبرین مونومر یو بل سره پولیمرایز شي، یو بل سره کمباین شي، پولیمرایز شي ملټیپل فیبرین مونومر، او موږ سره وروره لوز ارینج سټرینډ اف فیبرین فارمیشن وشي. ټیک ده، ګوره ملټیپل فیبرین چې کوم دی کنه، ملټیپل فیبرین مونومر هغه یو بل سره پولیمرایز شلو او موږ سره لوز فیبرین سټرینډ فارمیشن وشو. ټیک ده، دکه چې کوم لوز فیبرین سټرینډ ده کنه، فیبرین والا، دا بیا وروسته لیټر موډیفای شي انټو ټایټ فیبرین سټرینډ. ټیک ده، اول لوزو وروسته موډیفای شو انټو ټایټ فیبرین سټرینډ. ټیک ده، دکه چې کوم ټایټ فیبرین سټرینډز دي کنه دا یو بل سره اګریګیټ شي. ټیک ده، او موږ سره میش ورک اف سټیبل کلاټ، موږ سره یو سټیبل کلاټ میش ورک جوړ شي، مطلب موږ سره یو کمپلیټ بلډ کلاټ فارمیشن وشي. ټیک ده، د دې ټایټ فیبرین سټرینډز اګریګیشن د وجې باندې. ټیک شو، نو دا هم موږ سره کلیر شو دا کنسپټ. اوس دا چې کوم موږ سره لوز فیبرین سټرینډ دی کنه، دا موډیفای کیږي انټو ټایټ فیبرین سټرینډ د چا په پریزنس کې، د چا په مدد سره، with the help of stabilizing factor 8 in the presence of calcium. موږ سره stabilizing factor چې کوم د فیکټر 8 ویل کیږي، د دې په مدد سره موږ سره لوز سټرینډ کنورټ شو انټو ټایټ فیبرین سټرینډ. ټیک ده، دا یاد ساتئ. ها، اوس دلته لاندې ډایګرام کې دی شارټ کټ مطلب ایکسپلین کړی د هر شی، دوباره انټرنزیک او ایکسټرنزیک پاتوی شارټ کټ ایکسپلین کړی دا، دې سره به زموږ ریویژن هم وشي. ګوره په انټرنزیک پاتوی کې موږ څه ویلو دا چې کله چې موږ سره بلډ ویسل ډیمیج شي، په بلډ ویسل کې موږ سره انډوتیلیم پریزنټ وي، انډوتیلیم ډیمیج شلو، هغې لاندې کولیجن او کولیجن ایکسپوز شلو. ټیک ده، اوس په انټرنزیک پاتوی کې موږ ویلي وو چې فیکټر 12 راغلو او کولیجن سره کنټیکټ کې شلو، فیکټر 12 چې کوم دی هغه اکټیویټ شلو. دکه ګوره سمال ا چې ورسره لیکلی شوی 12A، ا مطلب دا اکټیویټډ. ټیک ده،
ها نو فیکټر 12 اکټیویټډ شولو دغه اکټیویټډ فیکټر 12 چې کوم نه د فیکټر 11 اکټیویټ کړلو فیکټر 11 چې کوم د فیکټر 9 اکټیویټ کړلو فیکټر 9 چې کوم د فیکټر 10 اکټیویټ کړلو دغه فیکټر 10 چې کوم د فیکټر 5 سره ریاکشن وکړلو او موږ سره پروترومبین اکټیویټر فارمیشن وشولو ټیک ته په انټرنسک پاتوي کې او دین علاوه فیکټر 10 چې کوم د هغه فیکټر 5 نه علاوه فاسفولیپید سره هم ریاکشن کې دا هم ذهن کې یاد ساتئ ټیک ته ها اوس ایکسټرنسک پاتوي کې څه چل کیږي بده کې موږ سره کله ټیشو ډیمیج شي نو ټیشو ډیمیج د وجه باندې ټیشو چې کوم د هغه ټیشو ترومبوپلاستین ریلیز کی دغه ټیشو ترومبوپلاستین دنه ګلایکوپروټین او فاسفولیپید پرزنټ دي دغه ګلایکوپروټین او فاسفولیپید چې کوم د فیکټر 10 اکټیویټ کی دغه اکټیویټ فیکټر 10 چې کوم د بیا مخکې فیکټر 5 سره ریاکشن وکي او فاسفولیپید سره ریاکشن وکي او موږ سره پروترومبین اکټیویټر جوړ شي او موږ ته پته ده چې پروترومبین اکټیویټر څه فنکشن ده د دې فنکشن دا دی چې دا پروترومبین کنورټ کوي انټو ترومبین ټیک ده دغه ترومبین چې کوم د بیا مخکې مزید ان مزید مور ان مور ترومبین مالیکول فارمیشن وکي د ته پوزټیو فیډبیک ویل کیږي او دین علاوه ترومبین چې کوم د فایبرینوجین انیکټیو فایبرینوجین کنورټ کوي انټو اکټیو فایبرینوجین دغه چې کوم اکټیو فایبرینوجین دي کنه د ته فایبرین مونومر هم ویل کیږي ملټیپل فایبرین مونومر یو بل سره پولیمرایز شي او موږ سره لوز فایبرین سټرین فارمیشن شي دغه چې کوم لوز فایبرین سټرین شلو کنه دا بیا کنورټ شي موډیفای شي لیټر انټو ټایټ فایبرین سټرینډ ټیک ده with the help of factor هغه دلته کوم یو فیکټر وبره فیکټر 8 سټیبلایزینګ فیکټر په پریزنس کې ټیک ده ها نو دا موږ سره کنورټ شي انټو ټایټ فایبرین سټرینډ او دغه شان موږ سره ټایټ فایبرین سټرینډ اګریګیټ چې کوم دي د دې د وجه باندې موږ سره یو کمپلیټ بلډ کلوټ فارمیشن وشي ټیک ده او چې کوم هغه ډیمیج بلډ ویسل وکړي چې کوم هغه بلیډینګ کېدو هغه ډیمیج بلډ ویسل نه اکه ډیمیج بلډ ویسل چې کوم د هغه د ټایټ کلوټ د وجې باندې پلګ شي او بلیډینګ سټاپ شي ټیک ده نو دا موږ سره هیموسټیسس او دا موږ سره بلډ کوګولیشن سټیجز ټیک ده نو ډېر ایزی ټاپک په دې کې هیڅ نشته دا خو دې کې یو خبره چې دا بار بار هیویږي کنه ذهن نه نو دا د ټکولو دا ټاپک د اول خو پیزان پوي کا کنسپټ کلیر کا او بیا په دې کم نه غني د فیکټر نمونه چې کوم دا بیا خامخا د ټکې پکې ټیک ده نو په دې کې هیڅ نو هیموسټیسس بشکله بلیډینګ سټاپ شي کوګولیشن څه ته وایي کلوټینګ پروسس ته وایي چې کوم کلوټ فارمیشن کیږي او بلیډینګ سټاپ کیږي نو دا موږ سره نن ټاپک ټیک ته آی ہوپ کې تاسو به سمجھ راغلی ډیر ایزی ټاپک او پیپر کې دا هاي چانس دي د دې راتلو ټیک ته نو خامخا یاد کړئ او ځان سره هډینګونه ولیکئ